سلام او درناوی پس از خبر وینې زس مریاله باسینیم په افغانستان کې په دې ورځو کې د ترهګریزو بریدونو په اړه رپورټونه ورکول کیږي. کله یوې خوا د افغانستان زړه کابل لړزیږي، نو له بلې خوا بیا په ختیځ کې ننګرهار ولایت هم له دغه برید یوازې څو ورځې وروسته پر یو بله بڼه باندې د قربانیو سره یو ځای راڅرګندیږي. په دغه برید کې چې نن په ننګرهار ولایت کې د سیف د چلډرن یا د ماشومانو د خوندیتوب او ملاتړ پر سازمان باندې ترسره شو، په پایله کې غواړو په همدې مسایلو باندې تم شو او دا چې دغه برید نن سهار په 9 بجو پیل شو او بالاخره تر ماخوستنه پورې دوام وکړ. رپورټونه وایي په دغه برید کې هغه ډول چې شمیرې تاییدیږي 6 کسان وژل شوي دي او له 20 ډیر نور ټپیان د دغه برید په پایله کې پاتې شوي دي، چې په هغې کې د چارواکو په وینا د ځینو حالت یې د اندېښنې وړ هم دی. دغه برید په داسې حال کې ترسره کیږي چې دلته په افغانستان کې د ژمی فصل دی. البته دغه فصل تر ډیره بریده پورې د وسلوالو مخالفینو پر وړاندې د عملیاتو په برخه کې مهم فصل بلل کیږي او له دې امله نیواکې هم موجودې دي. دا چې په ننګرهار کې د نن ورځې د دغه برید نور جزئیات څه دي او تر ټولو تازه موارد څه دي، زما همکار رحمت الله زیارمل غواړو په لومړي سر کې په دې اړه راته معلومات راکړي. زیارمل، تاسو ته سلام او درناوی وړاندې کوم. د برید په اړه راته ووایئ وروستی حال څه دی؟ ډېره زیاته مننه باسین صاحب، زه هم په خپل وار تاسې او خوږو لیدونکو ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه. لکه څنګه چې تاسې یادونه وکړه، جلال آباد تر یو څه ځنډ وروسته نن بیا د یوې بلې خونړۍ او بوږنوونکې پېښې شاهد وو. دلته یوه ډله ځانمرګي بریدګرو د ماشومانو د ملاتړ پر نړیوالې ادارې سیف د چلډرن باندې ډلهییز برید وکړ. برید د ورځې پر 9 بجو پیل شو او د ماښام تر 9:30 پورې، یعنې نیم ساعت وړاندې پورې، تقریبا 1 ساعت وړاندې پورې دوام وکړ. وروستي معلومات چې همدغه لږه شیبه وړاندې ما راواخیسته، دغه بریدګر ټول 15 تنه وه. د ننګرهار والي ګلاب منګل وایي یو هغه یې د چاودېدونکو توکو ډک موټر د دغه دفتر مخې ته وچاودولو او څلور نور دننه دفتر ته تر ننوتلو بریالي شول. څلور واړو بریدګرو د ماښام تر 9:30 پورې د افغان ځواکونو سره نښته وکړله. دغه څلور واړه بریدګر په دغې ساعتونو کې د افغان ځواکونو لخوا ووژل شول. تر ټولو مهمه ادعا ده چې د دغو عملیاتو په پایله کې چې امنیتي ځواکونو د بریدګرو سره ترسره کړل، 6 څلوېښت هغه کسان چې په دغې دفتر کې دننه بند پاتې وو، دا ماښام ماسپښین دغه سرتېرو وژغورل. په ژغورل شوو کسانو کې 12 کسان هغه مېرمنې وې چې په دغه دفتر کې کار کولو. خو د دې تر څنګ وروستي معلومات چې موږ ترلاسه کړي، 6 کسان وژل شوي او 6 نور زخمیان دي. په وژل شوو کې تر اوسه پورې چې کوم معلومات ورکول شوي، 3 د همدې موسسې کارکوونکي دي. یو یې ملکي وګړی دی او یو یې امنیتي سرتېری. په ټپیانو کې 3 امنیتي سرتېری دي او پاتې نورې ځینې د دې موسسې کارکوونکي او ځینې شاوخوا د ملکي وګړو کورونو کې چې کوم مرمۍ لګېدلې یا د دې پېښې له امله ورته زیان رسېدلی دی. تر د دې برید مسؤلیت د داعش وسلوالې ډلې پر غاړه اخیستې او ویلي دي چې دا برید د دوی جنګیالیو ترسره کړی دی. اوسه پورې چې کوم معلومات د دې موسسې له ادرسه ترلاسه شوي، ویل کېږي چې د دې برید نه وروسته دوی په ټول افغانستان کې خپل کارونه ځنډولي دي او دا پېښه یې غندلې ده او ویلي دي چې دا د انسانیت او بشریت ضد یوه کړنه ترسره شوې ده. دغه موسسې دلته د ماشومانو د ملاتړ په برخه کې فعالیت کولو او ځینې د ماشومانو د حقونو اړوند پروژې تطبیقولې. د دې موسسې په تړاو داسې ویل کېږي چې وړپوړي یا ونه درجه مسؤلین بهرنیان وو، مګر لا تر اوسه پورې دا څرګنده نه ده چې په نننۍ برید کې آیا بهرنیانو کارکونکو ته هم مرجو بلاو. د دغه سازمان د دفتر په اړه چې تاسو یادونه کوئ، نن په برید تر سره شو، تلفات هم له ځانه سره درلودل، راته ووایئ دغه موقعیت یې څه ډول موقعیت دی او په دې سیمه کې شاوخوا د امنیتي پوستو کمربندونو په اړه راته ووایئ. دا د جلال آباد ښار زړه دی. کله چې بریدګر وغواړي دغه وضعیت د ننه شي، نو لږ تر لږه که د ښار د څلورو دروازو نه دننه کېږي، د دریو یا څلورو چک پوینټونو نه باید تیر شي او بیا تر دې ځایه پورې راورسېږي. دغه دفتر چې په کوم ځای کې موجود دی، دا خپله هم د استوګنې یوه سیمه ده، مګر تر څنګ یې دفترونه هم شته دی. د دې دفتر سره جوخت د سویډن د کمیټې دفتر موجود دی، چې هغه هم په بشپړه توګه په دې برید کې نن وسوځي دوه. ویل کېږي چې د هغوی هم ځینې کارکوونکي مړه او ژوبل شوي دي، مګر داسې کارکان یې نشته. تر یو طرف ته د ښځو چارو ریاست دی، ورسره جوخت د ښاروالۍ درېیمه ناحیه ده.
بل طرف ته یو خصوصي پونتون موجود دی د هغې بل طرف ته بیا دوه نور خصوصي ښوونځي موجود دي او تر څنګ د ټکنوري یوه لویه لیسه چې دا د حکومت یو ښوونځی دی چې له کلونو راهیسې دغلته فعالیت کوي نو دا سیمه خپله هم تقریبا ډېره مهمه سیمه ده او دا د ښار زړه دی مننه کوم زیارمن ډېر راځي نو باید د لارې په اوږدو کې ټول ځایه وپلټل شي دا پوښتنه خلکو ته هم ده چې بریدګر څنګه دومره په اسانۍ وکولی شوه چې د ښار زړه ته راغله او دلته دغه ډول یو دی دقیقا دا هغه پوښتنې چې اوس به موږ به په پاسس خبر کې پرېتم شو زیارمل مننه کوم چې په دې اړه مو روسي معلومات راکړه له تاسې مننه هغه ډول چې زیارمل په خپل رپورټ کې ورته اشاره کوله د دغه برید تر شا شپږ کسان تر اوسه پورې د تلفاتو په توګه یادیږي او دغه راز له شلو پورته نور کسان ټاپیان شوي هم دي څنګه وسله وال اورپکي او بریدګر توانیږي چې د ننګرهار زړه ته دا ورلار پیدا کړي په داسې حال کې چې هغه ډول چې رپورټ کې یادونه وشوه د دغې سیمې کلک امنیت هم نیول شوی په ټوله کې په افغانستان کې دغه ډول بریدونه تر دې وروسته څه کولی شي راسره په سټوډیو کې همدا شیبه د مشرانو جرګې غړی ښاغلی زلمی زابولي موجود دی چې له دوی سره بحث ته دوام ورکوو زابولي صاحب تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم مننه کوم راغلی هغه ډول چې تاسو ولیده د ننګرهار ولایت د ماشومانو د ملاتړ سازمان یا سیف د چلډرن پر دفتر باندې برید په دغسې یو بنسټ باندې چې د خیریه فعالیتونو تر نامه لاندې کار کوي یو موخه یې ظاهرا د افغان ماشومانو خوندیتابه او دغه راز ملاتړ بلل کېږي څه له ځانه سره لري او په دغه ډول برید باندې وسله وال په ځانګړې توګه چې اوس داعش د دې برید مسؤلیت په غاړه اخلي څه غواړي وښيي ډېر شکر عباسین صاحب په لنډه سره تاسو ته ټول لیدونکو ته احترامات ښیمو د نن جلابات پیش ټولو شهیدانو د کانتینټال د پیش ټولو شهیدانو یو جنت فردوس ته غواړو زخمیان ته عجله صحت غواړو خدای دې موږ د دې مصیبت خلاص کړي جناب عباسین صاحب دا د دوغو تارګورو چې د طالب په نامه ځان معرفي کوي داعش په نامه ځان برکې موږ ته مخالفین دي موږ ته د افغان د ملت د مظلومو خلکو د وژونکو قاتلین دي دا موږ ته د قبول وړ نه ده چې یو واخی په غاړه باندې بیا بل واخی مهمه دا ده چې دغه راز حکومت او خارجي په اصطلاح قواوې په افغانستان کې دي دغه راز تر اوسه ولې د زموږ خلکو ته نه وایي چې په دغو نه تعداد مصالح خلک د جلال آباد د ښار په مابین کې تر اتمن تر لسو پنځلسو چک پوینټو تیریږي تلاشي کېږي همدغسې لکه په د کابل په ښار کې زموږ هره همدغسې واقع وینو اتمن تر لسو پنځلسو تر شلو پورې چک پوینټونه ستا دغه تیریږي دا څه رقم راز دی چې نه تر اوسه پورې د امریکا سیایې په دې پوسوله نه انګلستان په پوسو نه ناټو په پوسوله زموږ استخبارات خو به موږ بیخي یوې خواته پرېږدو چې دا بیخي مثلا اپډیټ نه دي یا تحصیلات نه لري یا تکتیکونه نه ویني دا دوغ خرجان ته په تشویش کې دي چې دوغ نه نسي کولی چې موږ ته دغه راز راوښيي چې موږ دغه بالمقابل دغه په جلوګیري کې دغه په مخنیوي کې لازم اقدامات زموږ امنیتي قواوې واخلي نو دوی د څه لپاره راغلي دي نو بیا څه معنا لري چې موږ ته وایي چې تاسې پولیس تاسې پوستا او تاسې اوس افغانستان ولس ته څوک ځواب ورکوونکي دي هغه څه چې موږ ګورو دغه بریدونو په پایله کې تلفات دي او زیاتره یې ملکی تلفات دي چې د دغه ډول بریدونو تر شا پرې ایښودل کېږي دلته په ځانګړې توګه چې اوس په ننګرهار بحث کوو سیمه ییز حکومت والی او والی دفتر څومره جناب عباسین صاحب دا خبره د والی تر صلاحیت لوړه ده دا جهاني تروریزم راغلی دی همدغه امریکایان چې راغلي دي دغه پخپله د تروریزم یو جز دی په خپل دی په خپل دا کارونه کوي انګريزان په خپل دا کارونه کوي کچيري انګريز او امریکا او ناتو په دغه سي جنایاتو کې چې د افغانستان د ملت وجل د افغانستان د حکومت تضیف دی د افغانستان د خلکو اتفاقی ده د افغانستان د حکومت په اصطلاح دربدری ده د ولس فقر دی دغه ټوله کې کدي لاس ونه لري نو بیا څنګه د دوغو مخنیوي نه کیږي هغه ول چې تاسو د مخه اشاره وکړه استخباراتي معلوماتو ته او کشفي اورګانونو ته چې په دې برخه کې خپل چارې تر سره کی تاسو د کانټیننټل برید کا اوس تازه په د بیلګې په توګه واخلی د امریکا سفارت یوازې له دغه برید څوره مخکې و الرت یا اعلامیه خبروي چې خپل ټول اتباو ته خبرداري ورکوي چې ښایي د کابل د نړیوال حامد کرزي نړیوال هوایی ډګر ته څیرمه په یو هوټل کې چې دوی مشخصا نوم اخلي ځانمرګی برید تر سره شي بیا په عین حالت کې تر دې مخکې په کراتو باندې د تجمعاتو رستورانتونو هوټلونو په اړه خبرداری ورکول کېږي اساسا دا یو خبر دی په دغه مورد کې بیا عکس العملونه یعنې که خبر وي همدا ده بیا نو ولې مخه نه نیول کېږي ګوري تاسو دوی په خپله وخت تعداد درته ښیي چې داسې د دغسې عملې
دغه سي نوعیت په دوغن تعداد کې وي په دغه سي احتمالي محل کې هغه به یو ټل یا به تجمع د افغانانو ځای یا به تخرجانتي دا ټول مشخصات وای سیدنه نو بیا دي دا ولي تعقیبینه ولې د خپل سپورمکی د لار څخه د خپل سیاي د ایجنټان د طریقه څخه یا خپل هغه ټکنالوژي دی په لاس کې دي دغه محلات دي مشتراشي ولې په خپل په دغه مدرنه ټکنالوژي باندې تر کنټرول لاندې نه سي اساسا د شریکولو مسله هم د استخباراتو موجوده فکر کوي چې د ننګرهار ولایت برید په اړه به هم استخباراتو د امریکا او د نیټو په چوکاټ کې چې دوی د غوث ملاتړ په چوکاټ کې فعالیت په افغانستان کې روان دی د دوی له خوا به افغان امنیتي بنسټونو او چارواکو ته معلومات شریکیږي استخباراتي کنه تاسو ګورئ که معلومات شریکیږي مبهم دي اوس ورته وایي چې په دغه ځای کې به داسې یو احتمالي حمله شته دوی په خپل په راس خبر دي که دوی په راس خبر نه شي دغه اطلاع دوی د کومه څخه کوي چې په داسې یو هوټل کې چې د امیر کرزي د میدان وایي څیرمه دی په هغه ساحه کې به داسې دغه وشي ولې دوی دا خپله بیا د دغو عملو په جلګري کې په مخنیوي کې زموږ سره کومک نه کوي دوی خو دا ټکنالوژي لري همدغه پوښتنه به راس معلوم دی د ننګرهار د والی ویان ښاغلي عطاالله خوږیاڼي سره چې راسره همدا شیبه په لیکه دی خوږیاڼي صاحب تاسو ته سلام وړاندې کوم نن په ننګرهار کې لکه هغه ډول چې تاسې وینئ د ولایت مقام ته ډېر نږدې د سیف د چلډرن دفتر په نښه کېږي او د دغه سازمان فعالیتونه دغه دی ورسره په ټول افغانستان کې هم فلج یا ودرول شول په دغسې یو برید کې غواړو له تاسو دا وپوښتو چې د ولایت مقام او په ننګرهار کې نورو مقاماتو ته استخباراتي معلومات ورکړل شوي وو او ستاسې معلومات څه دي خوګیانه سبي اوس موقعیت ته تغییر ورکړي سمات په اوسېل کې د نړۍ سیاست کې وادو استخباراتي حرکت په کې وادو تل څه بي دي کوم روسي لاسته راوړنې چې د ملي یووالي د حکومت کې زموږ ګاونډي هېوادو سره حرکتونه کومله دوی په بېلابېلو ترتیبو باندې خپل تورستي بریدونه ترسره کوي نن هم د همدغه تورستي هدفونو یوه موخه وه چې ترسره شوه کنه وړاندې تاسو څه وایي څوک بېړنیو ځواکونو د یوه بل خودړي تورستي برید کې څو تنو دربار کې ورته و موټربم به راته شوی وو د هغې مخه ونیوله او دا سر کې پرې ډېرې ژوندي ونیول اما تقد روم مو غواړ په دې اړه تاسو معلومات واخلو خو ګڼه صاحب چې وار لمخه ل تاسو او امنیتي ارګانو سره یعنی ولایت مقام او نور امنیتي چارواکو بنسټونو سره په دې اړه معلومات استخباراتي وکنه سب ډیر وخت د پښتو د وټه ټول معلومات سره کی بیا په دې سفرات د لري تاسو درسته یو نور پر اوس معلومات سری مونږ غواړو اوس راته یو څه ووایي اوس مهال تاسو سره مخکې تا چپ کارون هم خبرې کړې وې پای ته رسېدلې ده پنځه بریدګرو وژل شوي دي یو بریدګر د موټر بم په واسطه ځان ته چاودنه ورکړې وه په هغې پېښه کې پنځه کسان شهیدان شوي دي چې په دې کې یو امنیتي سرتېری دی درې تنه د ماشومانو په ساتنې د ادارې کارکوونکي دي او یو بل څه وګړي په ننګرهار ولایت کې د ولایت مقام او نورو بنسټونو ترمنځ ناستې ترسره کیږي چې زیاتره وخت پر امنیت باندې بحثونه هم پکې کیږي په دغو ناستو کې آیا یا ورته بریدونو په اړه یا نن هغه برید چې ترسره شو مخکې له مخکې معلومات موجود و کنه لنډ ځواب راکړئ خو ګانه سبي او تم موقعیت ته هم تغییر ورکړی موږ مو غاګ سم نه اورو یو څه نور هم تغییر ورکړی ځکه قاتو وصل کیږي تاسو غاګ موږ تر موږ صحیح نه را رسیږي مهرباني نګرهار یو د هغه ولایت څخه دی چې موږ تیر نه وړه ګاونډې لرو په دې سرحد درو او د ستیر زیات استخباراتي او پاتې کړي حرکت کوي هر بهال دلته د یوې دغه ډول پېښې اندېښنې شتون لري دا چې په دې اړه رپورټ ورکول شوی وو که نه ورکول شوی خو زموږ په ټول قانونو مخکې په یادونه وکړه چې د دغه ډول پېښو چې مخکې حرکت شو مخنیوی کړی وو متاسفانه چې
پروسه تورستی برید د دوی تکنیک په دې بریالی چې پیښه ترسره کړي. اما تر ټولو مهمه او د افتخار خبره دا ده چې په نددي پیښه کې بریدګر وژل شوي او بند پاتې شپږ څلوېښت کارکوونکي چې دولسې مېرمنې دي دا خوندي او ژوندي ژغورل کېږي. دا زموږ د امنیتي قواوو او د ولایتي ادارې یو ښه مدیریت دی. مننه کوم خوږیانی صاحب، بیرته راګرځو. راسره تاسې هم په لیکه پاتې شئ. دلته زابلی صاحب هم راسره ده. اوس یوه لنډه وقفه اخلو، بیرته راګرځو. پاس از خبر ګورئ. موضوع مو په ننګرهار ولایت کې د ماشومانو د ملاتړ د سازمان د وروستي برید په اړه ده چې په پایله کې د پنځو په شاوخوا کې کسان وژل شوي دي او دغه راز له شلو ډېر نور ټپیان دي. راسره دلته په سټوډیو کې د مشرانو جرګې غړی ښاغلی زابلی موجود دی. زابلی صاحب، هغه ډول چې د عطاولا خوږیاڼي د ننګرهار د والي ویان څرګندونې تاسې اورېدې، تر ټولو مهمو خبرو کې دا وي چې دوی ویل هره شیبه د دې امکان شته چې دغه ډول بریدونه ترسره شي. ستاسو نظر؟ جنابي اباسین صاحب، د محترم ویان صاحب یوه خبره چې جلابات د پاکستان سره ډېر اوږد دغه لري، سرحد لري، دا امکانات ډېر دي نسبت دې په کابل کې موږ تاسو ته داسې تعدیر لاندې وي. خو دا هم د دې ډېر ضعیفي ده. دوی وایي چې په هره لحظه کې به هغه هم د رسمي ارګان څخه نشر کېږي. دا لازمه نه ده. هغه زموږ په اصطلاح امنیتي ارګانونو تر خپل توان او طاقته پورې، لکه نن چې هم ټوله وژغورل، په خیر سره یې وژغورل، بدون له څو نفرو څخه چې شهیدان شول یا زخمي دي، دا یو غټه لاسته راوړنه د امنیتي ځواکونو دپاره ده. ولې داسې خبره چې موږ په هره لحظه کې ورته اماده یو، داسې عملو ته دا دښمن ته رویه ورکوي. د دښمن دا څه ښیي؟ هغه پس منظر چې د دې تر شا ممکن وي اوسېږي. یعنی واقعا وضعیت همدومره خراب ده. یو دا چې ولې باید دوی داسې وایي، یو دا چې دغه ډول خبره وشوه، یعنی دا اوس یو حقیقت په توګه منئ؟ موږ تاسې داسې تر اوسه پورې په اول د خبرو کې ما در ټول ما د دغسې انتحاري و انفجاري عملاتو د ماما تر اوسه پورې نه موږ ته خارجانو امریکایانو دغو ناټو ویلې ده، نه زموږ په خپل استخبارات په پوهېږي چې دا سره کوم انتقال کوي. دا دونه تجهیزات په دغه مقدار په دغه تعداد او یو وار نه دوه وار نه، تقریبا زموږ هر په کابل کې د کانټینټلم دا دوم پلا دی، په سرینا کې دوه وار ولاړه، دغسې په هر محل کې تقریبا دوه وار اته درې وار تللي دي عملات کړي دي. ولې د دغه راز ولې دا خارجان زموږ استخباراتو ته زموږ حکومت ته زموږ امنیتي دفاعي سکتور ته نه وایي چې تاسې دغسې یو تکتیک ونیسئ د دې څخه جلوګیري کولی شي. بله استاد خبرې په تایید مخکې د مخکې د امریکا سفارت اعلامیه مور کړې وه، په خپله سفیر په کانټینټل کې په هغه شپه باندې هلته موجود و. نیم ساعت مخته یا تقریبا لږ و ډېر هغه ځای تر کړی هم دی، تر دغه اندازې پورې دی موږ اخفال ساتي. خبره په دې کې ده چې د دغسې عملیاتو دوام زموږ تاسې د ملت لپاره زموږ د دولت لپاره قابل تحمل کېدلی نه. هغه څه چې اوس موږ د پایلو په توګه ګورو، درې ورځې وروسته د کانټینینټل برید دلته په ننګرهار ولایت کې بیا هم په یو مهم بنسټ باندې دغه ډول برید ویاند وایي چې دغه ډول بریدونو امکان هر لحظه شته. ها خوا ته د سیف د چلډرن خپل ټول فعالیتونه دروي په ټول افغانستان کې د دغه برید په غبرګون کې. بل لور ته د یوکراین ټول وګړي له افغانستان څخه ویستل کېږي او د افغانستان پر وړاندې د دوی نظریات تغییر پیدا کوي. نور بنسټونه هم ویره دا ده چې دغه ډول یو حالت سره مخامخ شي. دا به په عمومي وضعیت د افغانستان په بیارغونه، پرمختګ، د اوسني نظام پر څرنګوالي او راتلونکي څومره اغېز ولري؟ اغېز خو سل فیصده منفي لري، ځکه چې دغه خلک چې راځي دا ټول خصوصي سکتور خلک دي چې د اوکراین څخه راغلي وو. په کامیر خصوصي هوایي شرکت کې کار کوي، یا پیلوټان وو، یا د پیلوټانو انجینران وو، د تیارو یا میمانداران وو، هر پر شکل چې خو یو سرمایه گذاري وه. وخت چې دغه نه بې امنیتي راسي، نن اوکراین ولاړی، سبا یې بل مملکت. مهمه په دې کې ده چې موږ بیا دونه غولېږو چې د کانټینټر وقت تېره سوله امریکا دفتن اعلان وکړي چې موږ تاسو ته څلور دینې تیاری درکړي دي بلاکا په کندهار کې، او سل میلیون ډالر کومک هم درکوو. موږ بیا خوشحاله شو د دغسې خوشحالۍ څخه چې کشکې زموږ مشران د امریکا او د دغه ناټو د دغو د مشران سره مستقیما وژغېږي چې ستاسو د دغو مادي کومکو څخه موږ تېر یو، تاسو په واقعیت کې زموږ سره ودرېږي. پاکستان ته دوی دغه دی تقریبا یوه میاشت کېږي دوامداره هر حمله چې هغه انتحاري حمله وکړي د پاکستان څخه راسازمندي کچې راش کورته په کور دننه حکومت ده، او بیا په ځانګړې توګه د ملي امنیت ریاست چې د دغه ډول بریدونو د خونسا کولو، د کشف او د دې پر وړاندې د تدابیرو پلانونو جوړولو په لومړۍ کرښه کې دي. له دوی نیولې بیا د کورنیو چارو وزارت، دفاع وزارت، دا ټول بنسټونه، آیا د دوی استخبارات موږ هیڅ وبولو؟
هیڅ بیم نه بولو ځکه خو اکثره وخت چې موږ تاسې وینو ورځي همدغه زموږ تاسې هغه نیرو ده همدغه مو قوت دی چې ورځي بیرته خونسا کوي د سر په سودا باندې ورځي هلته مبارزه کوي د منځه وړي ولې داسې مخکې له دې چې په مخنیوي کې موږ تاسې دوی موافقه وبولو دغه راز دی چې نه دغه راز سی‌آی‌ای او نه انګلستان هیچ چاته نه دی ورکړی نه زموږ تاسې استخبارات ورکړی دی نه زموږ دولت نه زموږ ملت زموږ ملت په تشویش په همدغه کې دی دا سره کوم عملي دي دا څونه د لواره خلک دي نظر به واخلو د ننګرهار د والي د دفتر څخه جناب خوګیاڼی صاحب هغه ډول چې تاسې خپلو خبرو کې اشاره وکړه دلته زابلی صاحب وایي کله چې تاسې وایې چې وضعیت دومره ترینګلی دی په ننګرهار کې چې هره شیبه د دغه ډول بریدونو د ترسره کېدو ویره موجوده ده یوه مسله چې دا فکر نه کوئ په عامه افکارو په ځانګړې توګه په ننګرهاریانو باندې بد تاثیر وغورځوي ذکر کومه چې دا خبرې څخه تعبیر بل ډول وخت ستو زما هدف له دې خبرې څخه دا و چې موږ د څګه ورته پر څون سره او د دوی سره په سرحد څون سره هر وخت دغه ډول اندېښنې موږ د دوی لاس ته رو ولې بیرته مې د لاس ته وړنې په اړه یادونه وکړله تر دې وړاندې هم تربیه شوي برابر شوي ځانمرګې بریدګر د موټر بم سره یو ځای موږ د مېړنیو ځواکونو له لورې نیول کېږي مخنیوی له شک پرته چې د حکومت کار دی د امنیتي بنسټونو د ښایي د افغانستان خلک یې وستایي هم خو هغه څه چې اوس موږ وینو برید ترسره شو تلفات یې له ځانه سره درلودل تر ټولو د اندېښنې وړ مسله د افغانستان خلکو ته دا ده چې یو بنسټ او یو سازمان په افغانستان کې خپل فعالیتونه دروي په دې اړه څه وایي ګورې موږ په دغسې حالاتو کې قرار لرو چې یو خانه ګاونډی لرو هغه ګاونډی چې په هغو باندې زموږ ډېری اقتصادي بندیزونه منځته راغلي دي په وروستیو کې زموږ سوداګریزې اړیکې له هغوی سره کمې شوې دي موږ ورځ تر بلې په خپلو پښو درېږو په سرحد کې یو مهال به زموږ ډېری سوداګریز چارې د پاکستان سره د تورخم له لارې ترسره کېدلې اما دغه کچه تر ډېره زیاته راکمه شوې ده موږ له هندوستان سره ښې اړیکې لرو دا هغه څه دي چې مستقیما په ګټه استفاده کوي په ورته وخت کې زموږ مېړنیز واکونه هم وخت په وخت د دوی د ډېری ضعف چیرته و کمزوري چیرې وه که هغلی خوګیاڼی ګورې د هرې پېښې مخنیوی ساتونه دی افغانستان ته دغه ډول پېښې د نړۍ په نورو هېوادونو کې هم شوي دي د افغانستان په ځینو سیمو کې هم شوي دي دومره مخنیوی چې په ننګرهار کې د پېښو شوی دی زه په اطمینان تاسو وایم په دومره لاسته راوړنې چې زموږ ځواکونه لري د هېواد په کچه بېساري د لاسته راوړنو مسله به یوې خوا کېدو امانت دی وي دغه ډول برید تر سره شو نن یوازې د دغه برید په اړه راته وایي کمزوری ټکی یې د ولایت د مقام په آن څه و دلته ډېر زیات مخکې ما یادونه کړله چې دښمن همیشه کار کوي دښمن له خپل تکتیکو څخه استفاده کوي مخکې هم د دغسې پېښو مخنیوی سوی دی امبانه چې بریالي شوي دي بیرته یې په څنګ کې تاسې زموږ د قواو بریالیتوب په نظر کې ونیسئ نن د دغسې پنځه بریدګر دوی مجهز یعنې خوګیاڼی صاحب تاسې دغه برید یو بریالیتوب بولئ بریټ باندې بو خواشینی یو دغه ډول پیټ دغه بریټ تر سره شو اوس چې خواشینی یاسي بریټ تر سره شو غواړم په لاندو ټوکی راته وای وای کنا چې د دغه بریټ د تر سره کېدو تر شا تر ټولو د اومده د ضعف ټکی څه وو د دغه ولایت اداره نه توانیږي امنیتی ځواکونو کې ضعف دی او کتر دې هغه نور موارد ستاسو او د ولایت مقام نظر په ټوله کې زه باید پډاډ وای بچي زموږ امنیتی ځواکونه پاتې نه دي راغلي موږ له ګڼ شمېر چیلنجونو سره مخ یو ولې مقاومت کوو او دا مقاومت په بریالیتوب ترسره کوو مخکې مې یادونه وکړله چې موږ ډېری لاسته راوړنې لرو خو دښمن هم مکار دی له ګڼ شمېر تکتیکونو څخه په استفاده کوي که څه هم زیات شمېر تکتیکونو د دوی مخنیوی خو نن بیا هم دوی بریالي شوي دي دغه ډول پېښه وکړي خو بریالیتوب زموږ دپاره دا دی چې موږ د دوی هغه کومه کړنه چې وا چې دوی به ډېری هېوادوالو ته برزو ډېره مننه کوو خوګیاڼی صاحب ډېره مننه خوګیاڼی صاحب دلته ښاغلی زابلی صاحب را سره دی زابلی صاحب یوازې ډېر ثانیې وخت لرو لنډ ځواب راکړئ کله چې ویل کېږي دغه ډول بریدونه ترسره کېږي او بیرته دا د یو بریالیتوب په توګه یادیږي هغه خواته نور ستونزې تاسو یادونه وکړئ چې تر دې وروسته ډېرې ناخوالې شاید له ځانه سره ولري دا نظر چې دا یو بریالیتوب دی او نور هېوادونو کې هم دغه ډول بریدونه ترسره کېږي یو معقوله توجیه ده نه صرف موږ دونه ویلای شو
په مجموع کې یواز د جلال آباد حکومت څخه نه د ټول د ملي وحدت حکومت څخه دا تقاضا ده تقریبا ټول ورته یو نظر ورکوي کله چې دوی سره دروغ وایي دوی د خپل ملت ته دروغ نه وایي دوی مستقیما ملت ته وایي دغه ګیله موږ د خارجیانو څخه کوو نور د خپل خارجي دوستان دي بولي ک امریکا د کانګریس د کناټو د غوته دوی دغه ډول یو څه نه وایي دوی داسې دي چې پلوسي کوي دوی دروغ وایي دوی خپل موقف ساتي کله چې ورته وایي ملت خوشاله سي او خارجیان متوجي سي اوس خارجیان داسې فکر کوي چې حکومت خوشاله دی ملت هم خوشاله دی داسې ملت خوشاله نه کوي چې موږ بلنه منلې او خوګیانه صاحب له تاسو څخه هم ډیره زیاته مننه کوو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر پای را سره وي راتلونکي خبرونه مو تحول ده زما همکار نصیر فیاض د خبرونه کوربه دی فیاض صاحب خبرونه کې چمتو دی چې تر څو شیبو به هغوی د خبرونه هم تاسو ته وړاندې کړي پس از خبرم پای ته رسوم